توګه دا ویلی وای چې بهترینه توخه تقوا ده، پرهیزګاری ده، د الله پاک حکمونه په هغې باندې تلل. نو په هر حال دا داسې خلک وو چې د هغوی سره هر قسمه تیاری موجود و، د عمل په لحاظ سره، د مونځ په لحاظ سره، د روژې په لحاظ سره، لیکن د هغې باوجود به هغوی د الله پاک نه یریدل. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې الله پاک ارشاد فرمایي: والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انهم الى ربهم راجعون. اذا الله رسول الله پاک قران پاک کی دا فرمایي چې سخلت په دې مسلمانانو کې داسې ده چې دا غوي زړونه رپیږي، وجلت قلوبهم، زړونه یې رپیږي، بدنونه یې یریږي، او زموږ د ملاقات نه هغوی په یره کې دي. اذا الله رسول الله دا هغه خلق دي چې دوی غلا کوي او گناهونه کوي او شراب څکي او د الله نه یریږي، کدا کم خلق ده. نبی علیہ السلام فرمایل: اے دا ابو بکر لور، یبنۃ الصدیق، اے دا ابو بکر لور، دا یریدون کی کسان اغدی، الذین یصومون و یصلون، چدو منزم کی زکاتم ور کی نیک عملم کی، وجلت قلوبهم وجلت انهم الی ربهم راجعون، لیکن دا غی باوجود دا دی ہر سبا وجود دا اللہ نے یریگی چیزم دا عمل بدا اللہ پا دربار کی قبول شیو کنشی، اولائک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون، دا غا خلق دی جدو پا نیکو کی دیو بل مخ کی. نو یو خو یعنی پا دی بانے دا اللہ پاک نصرے دا قبولیت تو آگوانی چی اللہ ما کم منزو کو اغمستا دشان مناسب نوے، کمی روجی اغمستا دشان مناسب نوے، کم تلاوتو اغمستا دشان مناسب نوے، بیا بکلا پا مونگ باندی روجہ رازی چی پا جون کی براشو کرا بنشی، روجہ چی رازی نو مونگ با پا دی قبر کی دن نیو او کا پس دنیا بانی بلا پاسی، او بل عمل پا روجہ کی اغا بیا دا دیو رزو اغا صدقی فطر چی دے واجب صدقه اغا ورکول دي، احکامات دي در روجه خپل. نو اغا که سره دا روکه اختر دا دغه نه مخکې ورکی غوره ده چې یعنی لا مانځله نه راغلی د وړوکې اختر او په دې روژه کې اډو ورکي، وګوري غریبانانو ته هغوی لی ورکي او رشته دارو کې ورکي، غریبانانو وګوري هغوی لی ورکي، صدقه فطر ورکي او نور صدقه ورکي. لیکن پدی کی بیا در قسمہ صدقی فطر دے، یو چی دے مالدار خلق دے داغوی دا پار جدا صدقی فطر دے، یو درمیان خلق دے داغوی دا پار جدا صدقی فطر دے، یو عام غریبانان خلق دے ایلی چی زکاة پدغی کی داغوی دا پار جدا صدقی فطر دے. نو نبی علیہ السلام پدی کی دری سیزون ذکر کری، وسکی ذکر کری، کجوری ذکر کری او غنمی ذکر کری. نو د وسکو په لحاظ سره یعنی چې مالداره خلکی نو هغو دي د وسکو په لحاظ سره صدقه فطر ورکي. په کال کې یو موقع داسې راځي، نبی علیه السلام ارشاد فرمایي چې کله انسان د دنیا نه ځي د ده سره درې سیزونه د قبر پورې ځي. د عربو کې به دا رواج و چې چا به څومره مال و نو هغه مال به ورسره د قبر پورې وړو، نو دا مال ورسره د قبر پورې ځي، دویم ورسره رشته دار د قبر پورې ځي، او درهم د عمل هغه د سره د قبر پورې ځي. چې کله د دفن شي نو د ده رشته دار او د مال واپس راځي، او د عمل چې کوم د آخرت ته سلیږلی دي هغه د سره پاتې کی. لهذا چې کوم خلک مالداره وي او د هغوی طاقت کیږي هغوی دې د غنمو په لحاظ سره صدقه فطر نه ورکوي، عالمان لیکي هغوی دې د وسکو په لحاظ سره ورکوي چې د هغې نه فی کس 300 روپۍ جوړي، سکم 300 سلپاس 300 300 دا داغوی درمیانه صدقه فطر د فیکس چې طاقتی او مالداری. ځکه چې نبی علیه السلام په یو دریو خبرو قسم خوړله، ارشاد یو فرمایو: یو دې زما په دې خبره قسم وي چې کم مسلمان باندې چا ظلم وکو او دا هغه معاف کو نو د ده به الله پاک عزت زیاتی، او زما دی قسمی چې الله به د ده عزت زیاته. او دویم چې کم مسلمان په ځان د سوال دروازه کوله وکړه، د خلکو نه سوال کوي، د خلکو نه د مخلوق نه سوال کوي، مال پلان کې شی راکوي، مال جامې راکوي، مال پیسې راکوي، دوایی راکوي، سوال کوي د مخلوق، الا فتح الله علیه باب فقر، نو الله پاک به په ده باندې د غریبۍ او د فقر دروازه کولاو کی. دوی به چرته موړ نه شي، سوالګری جو چرته نه مړیږي،
که عمر بروم سوال وکی او فکور کی میخی ولاری او گلنٹری کوری همی او هر سو سروی خود دا زده بیام اقا شانتی وگی سنگ چی پا اول او رس دا سوال که و دا زده وکی زکر چی دا اللہ نبی وی چی زمادی قسمی چی دا فقر و فاقب چر تا بندنشی چی سوک پزان دا سوال دروازه کلاو کی او درم چی سوک دا صدقی دروازه کلاو کی دا ورکلی دروازه کلاو کی ما نقص مال من صدقتين دا مال بشرت كم نشي او نبي عليه السلام فرمال زمادي پا الله قسموي چه دا مال بشرت كم نشي چه دا الله پیغمبر وي چه دا مال بشرت كم نشي دا مال بولي كبيك پا ظاهر كي خكاري چه سلو پا وسروي او لسي ورکره نو دا چشماري نو هم لس کم سل رازي او کده و تا گوري نو هم لس کم سلي او کده ولو كلا ورکه اغشماري نو هم لس کم سل او کا یو ډیر حسابدان لور کی اغه چشماری وبلس کم سل لیکن د الله نبی وای چې دالس کم نشوي بلکې دالس زیات شو نو بیا علی صاحب یو موقعه کې داسې فاطمه بیمار وا او علی صاحب اغه ته وای چې ستا سشیز لغړ نو اغه وته وی او کچری انار ملو شنو نو علی صاحب لار یو درهم قرض کو او یو انار واسطو او پلار را روانو نو پلار والا یو بیمار مخیل ورال چاگه پزمک پروتو علی صاحب داغه خواه تا ودره دو او داغه نی تا پوسو کو تا بیماری وی او ویسا خود زرطه کی گی نو وی نور میسا زرطه نکی یو خو که یو انار چرته میلوش علی صاحب حرام شو چی دا انار خو ما فاطمه لراغسته ده او وز ما سر بل درهم هم نشته او دا چی وز دل ورکمه خو به هر حال ویزا نو آغا بیمار اناری مات کو آغا بیمار بانی اخورو او بیا خالی لاس کور تر آغا چی کل کور تر آنیز دیشو دروازه تر آورسی چی دروازه کلاو کلا نو بی بی فاطمه بلکل روغا و رنگ ترو تازو خسی حتمند و علی سے بتاوی چی تخ وس بیمار وی وس روغای بلکل رنگ ترو تازنه وی استا در آتلو نلک سات مخ که یو دم زما پا بدن که صحت راغه او یو دم هغه بیماری زمانه لري شو او د دې بیماری د ختمې دو سره خدي وکړو چې انار دین دی راوړې دا انار هغه خواهشوم زماده سره نه وته دوه دا خبرې کولې نو علي صاحب ته وایي چې زه خو واقعي تله او ما درهم می قرض کو بازار کې به انار وام غستو طالب راوړو خو پلار کې او بیمارو هغه په ما باندې پیښ شو نو هغه انار می هغه لورکو دوه دا خبرې کولې چې دروازه ورته کړه څوک نو سلمان دې دنه راغې اجازه ته واغستو پسر ټوکرې پرتو ویسه دی ویدانه بیل سلام تعالی انار را لګری علی صاحب چې هغه ټوکرې دا غن را کوزه کړه انار شمان کړو نه انارو علی صاحب فرمایل چې دا انار د بل چا دی کدا دا علی انار وینو دا بل سوې ځکه الله پاک رښتیا ویلی دی قران کې من جاء بالحسنه فله عشر امثالها چې څوک یو نیکی راوړي یو پلس چند او په دنیا کې د هغې بدل مومي کله به زر مومي کله به له پقه لاره مومي کله به له خپه لاره مومي او کله به له د ده بچي مومي خو مومي مخامخه او دا خو چونکې اوس نقده خبره وشوه نو دا که یي نو زما یي نو لس به یي او که نه یي نو دا زما نه دي جو سلمان رضی الله عنه لستونې ته لاس کو هغه وخت کې به لستوڼ یو انارې بل له لستوڼ نه راوویستو وی دا لسو خو هسې ما تجربه کوله چې ستا څومره یعنې یقین دی نو الله پاک د الله نبی دا قسم خوړلې چې زما دې په الله قسمی چې کم سړی د ورکړې دروازه کولاو کې د ورکړې په غریبانانو ورکړه په رشته دارانو ورکړه او په مسکینانو ورکړه په نیکو زیږونو کې ورکړه په جومات کې ورکړه د الله په لارې کې ورکړه په طالبانو ورکړه خو چې د چا د سوال د ورکړې دروازه کولاو کړه الله پاک او په ده باندې هم خپلې دروازې کولاو کړه یو موقع کې حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام در ترور زویم او دے نبی علیہ السلام خوال راغے نبی علیہ السلام ناسو نو زبیر رضی اللہ عنہ پتکے وحلو او نبی علیہ السلام دے احتمام دا پارا دا غد پتکی دا شاہ تا ہی سوانی وان او وی فرمائل اے زبیرہ انی رسول اللہ الی الناس کاب فتن زا اللہ پر طول انسانانو تا ہم را لے گلے ما لیکن خاص طوری تا کرا لے گلے ما اتدرون ماذا قال ربکم تا تا پتشتے چا اللہ پاک سوئی ای مای چې ماته خو پته نشته چې الله پاک څه ویلي نبی علیه السلام فرمایل قال ربکم حین استوى على عرشه هر کله چې الله پاک په عرش باندې شو نو فنظر الى خلقه نو الله پاک خپل بندگانو ته وکتل او الله پاک فرمایل انتم عبادی وانا ربکم
تاسو زما بندگان یو ز تاسو ربیم ارزاقکم بیدی تاسو رزق زما پلاس کده.